زما نوم خو تاج محمد دی او دا درېیمه میاشت ده چې موږ دا درېیم میاشت نه وزګار یو. نو کله به کېدل 2000 یو نیم زره روپۍ به زموږ کېدلې او دا درېیم میاشت کېږي کله 500 کله 300 کله هیم نه پکې. نو زموږ حالات ډېر سخت دی، مزدورۍ نشته دی، کور خرچې هم نه چلېږي. موږ به 3 ګاډي 4 ګاډي ډکول 15,000 هم وشوې 4,000 هم وشوې پکې. داسې ورځ به راغله چې 6,000 هم پکې وشوې. اوس هغه الټه تاوانونه دي 300-400 هم نه کېږي پکې. الټه قرضدار یو نه راولو بل نه څوک یې راکوي هم نه راته. نو څه پکې دوکاندارانو ورپسې قرضونه دي، خرچې هم نه چلېږي د کور. حکومت خو دې ته مجبوروي خلک چې یا به ډاکې کوي یا به کور شا کور ته به راوړي، نو دې نه بغیر خو کېږي نه. دې ته کسان دې ته مجبوره کړل. زموږ دا مطالبه ده چې بارډر دې کولاو شي او بازار سړی خپل روزګار مزدوري کوي او پړین مم خو اړتیا مم خیر سړی روزګار به روان وي. زما نوم اختیار ګل دی او دا سوزکې دا کال دوه کېږي چې موږ چلوو. یاره تورخم چې کولاو سرجي 3,000 2,000 2,500 1000 1500 به کېدې. نو ډېر په مشکله مزدورانو له ډېر تکلیف دی لګو. دا لاسګاړو والا کار خراب دی، سوزکو والا کار خراب دی، دا شا د مزدورو والا کار خراب دی سرجي. ټول کارونه دا شي دي لکه کم شوي دي ورسره. لکه مخکې به کابل نه پیاس لراتله، اوس به دا ټایم به الوګان ټول دا ګوره الوګان سرجي دلته خراب شو څوک یې وړي نه، ټول غواګانو له وړي. او مخکې به دا ټول د کابل له دا په 9,000 روپۍ بورۍ خرڅېدله، اوس په 1,500 روپۍ بورۍ سرجي خلک یې ټول غواګانو له وړي. زما نوم ارشد اقبال دی. زما یو 2 سال کېږي چې زه دلته منډۍ کې لوډر چلوم. اوس لږ دا کاروبارونه خراب شوي دي، اوس هغه 800 روپۍ هم ډېر مشکل سره پیدا کېږي. الله یو روټین روان کړی دی، قرض به اخلې نو مخکې به ځې، دې کې خو نه کېږي. څه کوم دې کرایلې ورکوم.